د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار نوی ښاروال د یوې پراخې ولسي غونډې په ترڅ کې ښاریانو ته وروپېژندل شو، چې پکې ننګرهار والي، ولایت مرستیالانو، ولسي جرګې او ولایتي شورا غړو، ادارو مسؤلینو، اصنافو، ګذر وکیلانو، علمای کرامو، مدني ټولنو او سلګونو نورو ښاریانو ګډون کړی و. د ولسمشر ستر سلاکار او ننګرهار والي ضیاءالحق عمرخیل نوی ښاروال ته د مبارکۍ ترڅنګ لارښوونه وکړه چې په ښاروالۍ کې د اصلاحاتو، عوایدو لوړېدو، ښاري پراختیا، نظم رامنځته کېدو، فساد مخنیوي، مجازاتو او مکافاتو اصل پلی کولو، پروژې کیفیت او کمیت ته پاملرنه او خاري فرهنګ رواجولو کې جدي پاملرنه وکړي. د یو ټیم د غړي په شکل باندې بهر څخه تخرا غلاس ته یو بس بهر ته امیدوار مې چې په هر شکل باندې چې د جلال آبادیانو پر توقع د مختنه ده په هر شکل باندې د هغوی ارمانونو او همدارنګه عملاً د جلال آباد ښار ته کار جلال آباد یو د هغو ښارونو څخه ده چې ورځ تر بلې ولس په زیاتېدو ورځ تر بلې نفوس په زیاتېدو باندې ده او ورځ تر بلې محلي ادارې نه دا توقع ده چې د جلال آباد د ښار ټولو ستونزو مشکلاتو ته باید په ښه شکل باندې رسېدلي اوسي. د جلال آباد ښار یو دهغه خارونو څخه ده چې د جغرافي لحاظ هغومرې ښار وسیع نه ده، اما په دې وړو کیسه کې یا په واړه جغرافي کې یو اشاریه و یا یو اشاره اته میلیونه وګړي دلته اوسېږي. نو توقع بېرته د ښاروالۍ نه دا ده چې په ټول قوت باندې د دوو ولسونو باعزت ولسونو ستونزو ته او همدارنګه مشکلاتو ته رسیدګي وکړي، د دې ښاریانو ستونزې په ښه شکل باندې حل شي. هغه د ګذر وکیلانو او ښاریانو څخه هم وغوښتل چې د نوي ښاروال سره د ښار په ښکلا او نظم رامنځته کېدو کې همکاري وکړي. بهر څه خوشبخته ده هغه دا چې دلته دومره ستر قومونه او ولسونه اوسېږي چې د نظام سره مینه د حکومت سره مینه لري، نو دلته لږ کار ښکاره کېږي او همدارنګه که په ښه شکل باندې حکومت او همدارنګه ښاروالي خپل ولسونه ته لاس ورکړي او ولسونه یې په مقابل کې بېرته لاسنیوی وکړي، زه باور لرم چې په دې ښار کې یو مثبت بدلون او تغییر راتللی. یو د هغې ادارو څخه چې ولس ترې راضي وي دا هغه زموږ ښاروالي، یو د هغې ادارو څخه چې لږ سفر ورته په کار ده اعتماد سازی لپاره باید زیار وباسي او همدارنګه د ولس خپل کې د ولس ذهنیت د ښاروالۍ په مقابل کې جوړ کړي. هغه دا ده چې ښاروال سه جمع ټیم به شپه ورځ زحمت پس تر څو ولس ته ثابت کړي، ښاریانو ته ثابت کړي چې ښاروالۍ د دې ولسونو په خدمت کې ده. نوموړي د جلال آباد نوی ښاروال ته ډاډ ورکړ چې په ټولو قانوني برخو کې به یې ملاتړ وکړي تر څو د ښاروالۍ ستونزې حل او د ښاریانو باور او اعتماد ترلاسه کړي. نو زه بهر څخه تکرار غلاس کوم او اطمینان درکوم ګران وروره، ښاروالۍ کافي کار ته اړتیا لري، کافي زحمت ته اړتیا لري، کافي پاکاري ته اړتیا لري، کافی بدلون مثبت بدلون ته اړتیا لري. نو ملا به دې تړي، موږ دې تر څنګ ولاړ یاست، نظام دې تر څنګ ولاړ ده، ښار کې باید بدلون راوړي، ځکه ته د دې ښار بچی، هر کوڅه درته معلومه ده، هر کلی درته معلوم ده، هر گذر درته معلوم ده، نو تا باندې حق نه دي جوړېږي چې په ځوانه ځوانۍ مټې دې راون غاړې دي اته ساتو په ځای باندې شپاړس ساعته کار وکړي تر څو ته مثبت بدلون راشي. دا توقع ده چې خبرې وکړي او همدارنګه غواړم چې نن په دې مجلس کې دا په واضح الفاظ وایم د شفافیت کچه متاسفانه په ښاروالۍ کې صفر ده. څه چې زه ترې رنګ وړم، یو قسم بدګمانه کړی یم، بې اعتماده کړی یم، بې باوره کړی یم، هغه دا ده چې زموږ د ښاروالۍ دوستانو دا ثابت نه شو کړی چې شفافیت کچه چلوړی ده. زموږ هیله به درڅخه دا وي وروڼه چې د فساد په وړاندې، د جال په وړاندې، د تزویر په وړاندې او همدارنګه د عوایدو راټولېدلو
د دې بده شخصي چې ترارسي هغه هم دې خاروالۍ ترارسي بیرته هغه پیسې امکانات د ورسته خراټوليږي بیرته د ورسره په خدمت کې ګرام در څخه هیله او توقع ده او دا هر یو جلال آبادي دا توقع ده تاسو څخه ګرام نه نو هیله مندم چې په دې برخه کې کار د ولسی جرګې غړي عبدالرؤف شپون، د ولایتي شورا غړي ډاکټر ناصر کاموال، د مشورتي شورا استازي باز محمد ځوانمل او مدني فعال ډاکټر اسدالله خالیز د خبرو پر مهال د جلال آباد نوي خاروال ته د همکارۍ ډاډ ورکړ او ورسخه یې د شفافیت او خار د ښکلا په موخه د اقداماتو هیله وکړه. چې جلال آباد خار پاکول غواړي خو هغه د سپروشانو ته د بدیل لار لکه چې هغه ماهام ته یو کپل روزي ډوډۍ خپل بچیان ته کار بلاندې تر شام نه ودرېږو تر څنګ دې ودرېږو هغه د هغه خبره موږ مخکې ته راپسې یا ته مخکې موږ درپسې بېخي دې ملاتړ کوو او مبارکي به ته انشاءالله هغه وخت کې درکړو چې دغلته دې د لاس نښې پاتې شي. په دې باوري یم چې دا امتیاز نه دی، دا ډېر لوی مسؤلیت دی. خدای دې وکړي چې بهیر صاحب دغه دروند مسؤلیت په ښه شکل ادا کړي او د خاریانو هغه تنده ماته کې کوم چې د ښاروالۍ د خدماتو پسې تګیږي د ښار هغه کومه برخه کې چې فردي مسؤلیت ماته متوجه دی، زموږ ملګرو ته متوجه دی، دغه د جلال آباد نوی خاروال انجینر عباسین بهیر، د ولسمشر شار و ادارې سیمهیز ارګانونو خپلواک ادارې او ننګرهار ولی د باور څخه مننه وکړه او ډاډ یې ورکړ چې د ښاري پراختیا، ښاري نظم او ښار خیرازۍ لپاره به نه ستړي کیدونکي هلې ځلې وکړي. هغه زیاته کړه ژمن یم چې د ښاروالۍ لپاره د 1400 مالي کال پلان او په خپله ترتیب شوي طرحه د اصلاحاتو او عوایدو لړیدو، فساد پر ضد مبارزې او د ښاریانو ستونزو ته د رسیدګۍ په برخه کې تطبیق کړي. د خپلو خلکو د ښیرازۍ لپاره د حیثیت د قربانۍ خطر ته چمتو شوم، ځکه چې دا خاوره راته تر هر څه ګرانه ده، دا ولس راته تر هر څه ګران دی او په خدمت یې ویاړم. دغه څوکۍ زما لپاره کوم امتیاز نه دی، مسؤلیت دی او د خدمت دروند بار دی چې زما په اوږو باندې کېښودل شو. ستاسې د ټولو تر مخ خدای حاضر او ناظر ګڼم چې دغه کار ته، دغه دندې ته د شهرت او منفعت لپاره نه یم راغلی، خو غواړم ستړي وګالم او د شوي باور له مخې د درنو خاریانو له توقعاتو سره سم د ښار د نظم، پراختیا او ښیرازۍ لپاره کار وکړم. خو دا هر څه په سمه توګه ترسره کول او د ښاریانو دپاره د خدماتو عرضه د زیدخله دولتي ادارو او د ښاریانو له همکارۍ پرته ناشونی وي. هیله من یم چې په اداره کې د اصلاحاتو راوستو، د ښار د هر اړخیزه تنظیم او ښاریانو ته د ښو خدماتو د عرضه کولو په برخه کې راسره مرسته وکړي، څو روان وضعیت ته تغییر ورکړو او مثبت بدلون رامنځته کړو. له فساد سره مبارزه، د اصلاحاتو راوستل، د غصب شوو عامه ملکیتونو بیرته راګرځول او د ښاري نظم جوړول مې لومړني کاري لومړیتوبونه دي. له ټولو هغو نهادونو څخه په ډېر درنښت هیله کوم چې د فساد په ضد باندې کار کوي او یا د فساد ضد په برخه کې په فعالیتونو بوخت دي، د هغوی نه زما هیله او توقع دا ده چې د ښاروالۍ په اداره باندې خپل څار زیات کړي، کوم ستونزې او کوم مشکلات چې هغوی پیدا کوي له موږ سره یې شریک کړي، ترڅو د هغې لپاره لاس په کار شو او هغه ستونزې ته رسیدګي وشي. د بشري سرچینو رئیس احمد ضیا عبدالزی د نوي ښاروال د ګمارنې حکم ولوست. د سیمه ییزو ارګانونو ادارې د 1506 شمېرې شلم د 9/1499 نیټې وړاندیز پر اساس د سیمه ییزې حکومتوالۍ پرمختګ، د عوایدو د کچې لوړوالي او د چارو د ښه مدیریت په موخه ښاغلی انجینر عباسین بهیر چې لخی کاری تجربې برخمن او د معاصرې تر کچې لوړې زده کړې لري، په لومړي رتبه کمبود بس کې د ننګرهار ولایت جلال آباد ښاروال په توګه تر هغه چې د یاد بس مراحل د ښاروالانو د طرزالعمل پر اساس ترسره کیږي، د جمهوري ریاست عالي مقام
د 15-15 حکم شمیره دوشتم د نهمه دیار لسوه نهنه وینیتی هدایت پر اساس منظور شوه ده. همداراز د ولایت مالی او اداري مرستيال پوهنوال ببرک میاخیل لوري په رسمي ډول د خاروالۍ کارکونکو ته ورو پیژندل شو.